کسٹماइज क्विक एक्सेस टूल बार هغه په دې نیو اوپن سیو سیویس خو پويږي کنه په دې نه پويږي یو کس ورډ ختم کې ایکسل ختم کې هغه نیو اوپن سیو سیویس نه پیژنې نو بیا تاسو دراتلو د دې دومره ټایم څه فائدہ شوله نو هغه سيزونه دي که یو کس غواړي چې راځي د کسٹماइज دا زمونږ یو ټول بار دی کنه که زه غواړم چې یو فایل مونږ د دې نه خلاص کو یو نوې وربوک راولم صحیح ده او کنه مونږ غواړو د دې نه ډایرکټ کولای شي خو دلته مونږ سره دا بټنز نه وي دا کمانډ نو مونږ د دې نه راولو کنه بس هغه دې کې نور څه دي نو وای کنه چې پويګو مور کمانډز دغه خبره ده که تاسو غواړئ چې نور کمانډونه مونږ په کوم ځای باندې راولو دي ټول بار کې راولو نو دې نه مور کمانډز تلاړ شي او دې نه تاسو کولی شئ یو بزو تم چې کیلکولیټ ناو کمانډ می پکار دی اډ کا او دې نه پسې اوکے کا نو تاسو کولی شئ ګوره کیلکولیټ ناو په نوم چې کوم کمانډ دی هغه مونږ سره په ټول بار باندې څه شو ظاهر شو بس شو بیلو د ریبن دا ټول بار راته د ریبن نه لاندې وخایا او کنه برېخه ایبا بس دا شان تاسو مینیمایز د ریبن دا ریبن راته مینیمایز کې بعدو کله اکثر سټوډنټ ته راشي هغه کله کار کوي نو دلته اوس چې کله دی باندې کلیک یو پیر راشي او بیا واپس غیب شي تاسو په دې باندې ډبل کلیک کوي دې سره راځي یا لاړ شي مینیمایز ریبن با تاسو سره سوي چیک به وینو ان چیک کوي نو بدا به تاسو ته شي واپس را پیدا شي کلیر انډو ریډو په دې پويږي کنه نیو اوپن سیو سیویس مشکل وبګ نشته خا پرنٹ کمانډ ته راځو پرنٹ کمانډ هم دا کړي ویلې دی مونږه نن به صرف تاسو پویو ما سبا په ان شاء الله به پریکټیکل په پرنټر چیرې هغه باندې کار کو دې کوم څه مشکل نه ان شاء الله هغه چیز دی د ورډ والے دا افیس بٹن نه دا د افیس بٹن لپاره د ورډ هغه ویډیو وګورئ بس تاسو به کلیر وي ها نو دغه دې کې نوې چیز نشته لري چې هغه مونږه په ورډ کې نه دی ویلې دا ګورم هغه چیز دی ها راځم پرنٹ کمانډ ته په پرنٹ کمانډ کې اماغه خبره ده وی چې کچېری ته غواړې نو په کم پرنټر باندې پرنٹ اوټ وباسي کلیر کم ځای کې کنیکټ کړي دي کم قسم پرنټر دی وغیرہ وغیرہ دا ټول انفارمیشن تاسو ته د پرنټر باره کې درکې وایي کنه دا د پرنټر باره کې انفارمیشن دی زمونږ پرنٹ رینج سره کار دی آل او پیجز اماغه خبره ده کچېری موږ سره د یو نه زیات پیجونه وي او زه ټول پرنٹ کول غواړم نو موږ به یوز کوو آل به یوز کوو او کچېری یو خاص پیج پرنٹ کوو نو څه به کوو دلته به مثلا پیجز یوز کو یا مو سره داسې دی یو کس وی چې ما سره لکه لس پیجونه دي زه ته چې د پیلنس د سونه د پیلنواله تر 500 پورې پرنٹ اوټ وباسو نو د پیلنواله تر 500 پورې وته سلیکټ کړو دنه پس اوکے کې بس کلیر وای کنه یا تاسو دې نه په خپل خو هم ورکول چې چیرې 100 د 100 نه سٹارټ والے مو 100 پورې پرنٹ اوټ وباسو کچری یو پیج پرنٹ کې نو بدل ته ون وی کو اوکے کې ډایرکټ ورته یو پیج پرنٹ کې کتا سره پیجونه زیات وي د یو نواله تر لس پورې راته پرنٹ کا موږ سره شل پیجونه دي خو د یو نواله تر لس پورې پرنٹ کا نور پرېږده یا زغواړم چې د 500 نواله تر لس پورې پرنٹ کا په دې پوي کې کنه نمبر اف کاپیز 100 کاپی نه دي پکار دي کلیر وای کنه اوسو دا کولیټ څه کار کوي وای راته شوی نه جوب سبتا خبر دلته ګوره لکه دا اوس کلیر شو یس ویری ګډ ګوره کله چې موږ سره لکه یو څو پیجونه وي لکه مثلا زه چې ما سره یو 15 پیجونه دي زبردست وي ما سره یو 15 پیجونه دي او په دې 15 پیجونو ما ته 3 کاپی نه پکار دي نو کدا چیک کم څنګه پرنٹ اوټ وباسو کان چیک کم ګوره د یو نواله 3 کاپی نه دي نو کدا چیک وي نو یو 2 3 سلور 15 یو سیټ بر مکمل شي بیا به پرنټر یو 2 3 دویم سیټ به مکمل شي بیا یو 2 3 15 دریم سیټ بر مکمل کی او کان چیک کی نو یو 2 2 3 3 سلور 15 بیل ته کی پرنٹ اوټ وباسي ها پرنٹ وټ س پرنٹ کې ایکټیو شیټ پرنٹ کې انټایر وربوک پرنٹ کې او که سلیکشن پدې پويږي لکه مطلب زرا اعظم بدل تکې زرا لما ان چیک کما ټول دغه بند کو کنه نیو زرا لما ګور دلته می د دې جنواله تر دې پورې دا ډیټا ولیکله دا سبا ته چې بیا پریکټیکل امپلیمنٹ هم کما دا وره دا زمونږ یو وربوک دی کنه دی
زه ولاړې مدلته صحیح شو او زه راشم کنټرول پی پریس کې پرنٹ آپشن ته لاړ شي دلته زه ته ما پهله موږ سره د پرنٹ وټ سلیکشن زه رالم په دې کې دا ټول ډیټا موږ سره پرنٹ اوټ وځي ټول وځي کنه وځي لکه کدا سو دی پریویو ته وګورئ د پیج ته نو په دې پیج کې موږ دا ټول ډیټا وځي کنه زه غواړم چې نه زه یو خاص ځای صرف د دې ځنواله تر دې پورې دا ریکارډ چې کوم دی کلر ولا بدل کوم دا ښکاري کنه صرف دا او ته پرنٹ اوټ سلیکټډ ایریا زه بلاړ شمه پرنٹ آپشن ته او په زه ته چې سو سلیکشن کوم دی چې ما سلیکټ کړی دی هغه راته پرنٹ اوټ کا اوس تاسو راشي پریویو وګورئ هغه دلته موږ پرنٹ هغه رااله ښکاري دا آپشن رااله کنه د پرنٹ آپشن نو ګوره تا ښکاري صرف او هغه زیر ته پرنٹ اوټ وباسي کوم دی چې موږ سلیکټ کړی دی یاد به کنه لکه یو خاص دی دې لپاره موږ یو بل کمانډ هم یوز کوو کوم یو کمانډ یوز کوو پیج لیاؤٹ کې کوم یو کمانډ پرنٹ ایریا کنه یار پرنٹ ایریا دا کمانډ موږ یوز کولی شو ها ٹھیک شو اوکے جی بل موږ سره دی انټایر وربک کچره دا چیک کو څه کار وکي څه کار وکي څوک ولته وي ګوره انټایر وربک مطلب دا دی موږ سره دلتم ډیټا دا کنه دلتم دا کزه چری مثلا دا ټول ډیټا پرنٹ اوټ وباسم نو زبا آیا زبر اعظم پہله بدلته وته ویم چې را دا پرنٹ کا بیا براشم دلته به شیټ ته ویم چې دا راته پرنٹ کا بیا به شیټ 3 تر اعظم زه تم چې نه سو کا پدی زما پدی وربک کې چې څومره ډیټا انټایر وربک ټول راته پرنٹ کا پوه نه شوي زما پدی وربک کې چې څومره ډیټا ټول راته پرنٹ کا او که اکټیو شیټ دی ته سلیکټ ک اوکې دی ک نو صرف او صرف تاسو به د دې شیټ هغه ډیټا سکی پرنٹ اوټ وباسي اوس په یاد وکړه صحیح ده دا ټیبل چې کوم دی ټیبل دا موږ سره د سره لپاره استعمالیږي دا سبب راته کوم دا موږ دلته ټیبل تاسو واړوي دا ډیټا ټیبل ته ټیبل کمانډ کوم دی انسرټ دې جنم تاسو واړولې شي نه دا نه دی دا ټیبل صحیح ده اوکې درازما پرنٹ آپشن ته ګوره ښکاري موږ سره ډیره ډیټا ده په دې کې چې کوم ټیبل والا ډیټا وي ګوره تاسو ته ما ټیبل فرق ښودلی و چې ګوره ټیبل او عام ډیټا کې فرق شته ګوره ښه دا یاد ساتئ صحیح ده که زه چېرې همدې نه یو کاپي والم کنټرول سی صحیح شو او دلته راوړم دلته پیسټ کړم دا ګورئ دا هم زمونږ ټیبل دی خو که زه چېرې کنورټ ټو رینج کړم او دې نه پسې اوکې کړم نو دا به څه ته واوړي دا عام ډیټا ته واوښته دا او دا ټیبل دی ګوره دا زمونږ ټیبل دی او دا چې کوم دی زمونږ څه دی عام ډیټا ده څنګه موږ ته پته لګي ځکه ګوره دلته که زه سلیکټ کړم دا ګوره دلته زه ولاړم نو دې سره هغه خپل دغه راځي فارمیټ هغه ټیب اوس راځي وینډو نو سره راځي دې ته ګوره دې سره خپل وینډوز راځي نو دا زمونږ ټیبل دی نو که چېرې څوک وایي چې دا ټیبل راته پرنټ که نور پرېږده نو ته به راشي ټیبل به ته سلیکټ کړو دې نه پس پې اوکې کې بس کلیر وایي که نه اوس اګنور پرنٹ ایریاز دلته دا څه کار کوي راله بدلته لکه مثلا دا چې ما سلیکټ کړ صحیح شو او دلته راله ما پرنٹ ایریا مې ورته سلیکټ کړ سیټ پرنٹ ایریا اوس چې کله پرنٹ اوټ وباسم نو صرف دغه لږ ځای به راته پرنٹ اوټ وځي که نه زه ته چې نه دا پرېږده دا کوم دی چې ما سلیکټ کړی دی او دا نور ورته پرنٹ کا نو چېرته به لاړ شو پرنٹ آپشن ته او زه به ته اګنور پرنٹ ایریا او دې نه پس پې اوکې کړم بس تاسو دا پریویو ګورئ هغه هم پکې راغستی دی خو بهرحال دا زمونږ بیا دا سکپ کوي ښه دا دې ورته سلیکټ کړئ داسې پرنٹ ایریا رښتیا ټیک شو صحیح شو ګوره داسې دی لکه که چېرې زمونږ هغه ایریا سلیکټ وي تاسو پریویو وګورئ صرف دا ځای پرنټ کېږي که نه زه ته چې دا پکې څه کا سکپ کا واپس راځم پرنٹ کمانډ ته سوري دا هم پرنٹ ورکو پرنٹ کمانډ ته راشئ زه ته چې دا پکې اګنور کا وګورئ اوس به سره ټوله پرنٹ کېږي لکه اصل کې مونږ پرنټډ ایریا سلیکټ کړې ده سیټ پرنٹ ایریا خو ما ورته چې پرېږده بس اګنور یې کړه انشاءالله کلیر به وي زما چېرته پرنټر هم د چا پیدا کړه بس یو درز ولور کې پرنټ اوټ پی وباسئ دا کویک پرنٹ او پرنٹ پریویو دی کې بس مشکل نه وي کویک بس کتل نه کوي ډایرکټ او پریویو باندې تاسو پهله وګورئ چې څنګه به پرنٹ اوټ وځي پریویو پرنٹ پریویو دی کنه ها دیکھم دا پراپرټیز اماغه سیز دی که یادم شي ویلې مو کلر به دا کنه اماغه سیز دی د ډاکومنٹ د خپل د وربک یو پراپرټیز انسپیکټ ډاکومنٹ څه کار کوي څوک به راته وایي anybody
ډېر افسوس خبره ده ها انسپیکټ ډاکومنت انسپیکشن پیژنې بدا ماته نه راځي تاسو نه یادوي زه څه کوم